د انسولین کم انجکشن وي د شوګر مریضانو ته کم لګي د هغې په فریج کې کېږدي نو ویلې کېږدي. اچھا السلام علیکم I'm Nur Salman. Today we will answer a very important question. Why do we keep insulin injection in the fridge with ice? مطلب چې کله موږ په کور کې نو هغه موږ فریج کې کېږدو کچېرې ځان سره بهاري چرته وړو نو هغې سره چرته واوره کېږدو او بیا هغې ځان سره وړو. Let's understand the science in just 3 minutes. اوس په دې کې ګورو چې آیا د دې څه وجه ده. What is insulin؟ ټولو اول انسولین څه شی ده؟ انسولین دا یو هارمون ده د څه شي نه جوړ ده؟ پروټین نه جوړ ده. څه شی کوي دا څه کوم د بلډ شوګر په وینه کې دننه کم شوګر ده د هغې مقدار کنټرول کوي. چا کم خلکو ته چې چاته ډایبیټیز میلایټس مطلب د شوګر بیماری ده اسپیشلی هغه چې کم د ټایپ 1 ده اینڈ ایڈوانس ټایپ 2 او چاته ټایپ 2 قسم خو موستلی چې کم دغه ټایپ 1 کې یوز کیږي انسولین. جست لایک میل سپویلز ان هیټ لکه څرنګه شودې په غرمو کې خرابېږي همدغه شانتي انسولین آلسو بریک ډاون اف نٹ کیپ کولډ. انسولین څه کوم د مات شي په دننه د دې کم سټرکچر دا پروټین د هغه چې شي مات شي کچې دا ته یخ ونه ساتو په ګرمي کې کې خاودو اټ بیکم لیس افیکټیو دا چې شي د دې ولا اثر کم شي اینڈ د پیشنٹ شوګر سټي هاي او د پیشنٹ ولا کم شوګر لیول د پوینه کې هغه به شي هاي به ډیسپایټ باوجود د دې چې تاسو کوم د انسولین وایي خو لیکن هغه په وجود به شي د ستا شوګر به هاي. آیډیل سټوریج ټمپریچر اوس د څومره ټمپریچر کې خودل پکار ده. انسولین must be stored 2 to 8 degree centigrade that is the normal refrigerator مطلب د فریج ولا کم نارمل ټمپریچر ده هغه 2 to 8 دغه ټمپریچر کې د پک خودن پکار ده. if insulin is kept in heat کچېرې دا 25 نه زیات ټمپریچر کې خودلو لانګ ټایم د پاره it loses its power د دې په وجه باندې څه شي د دې کم پاور دغه کمزور شي. د شوګر ریمینز ان کنټرول مطلب شوګر نشي کنټرول کولای ویلي هغه ته یا زیات په غرمو کې خودلو د هغه کم سټرکچر او د پروټین هغه مات شو چې کله مات شو هغه کار پرې خودو. ریسک اف کمپلیکیشن انکریزز د شوګر ریسک تسکیدنې په وجه باندې مختلف قسمه کمپلیکیشن ولا ریسک سیوا شي چې هغه کې کومه ده نرو ډیمیج ده. دیټس وای انسولین وایلز اند پینز دی په وجه باندې د انسولین کم استنی وی یا چې کم هغه پین شکل کې راځي یا د کم وایل شکل کې راځي ار الویز کیپټ ان د فریج اټ هوم هغه چې کوم د په فریج کې خودن پکار ده په کور کې او کچېره باریزي ټریولینګ کین هغه دوران کې خپل د سره آیس پیک ملويږي نو هغه ځان سره وړل پکار دي. وات اف انسولین فریزر هیټ اپ کچېره انسولین تا مثال کې تور پر چلو ګرمي ته خو نه پرېږدي تا چې په واوري ځکه کې خودل داسې ځکه کې خودل چې پاږي کې دا چې واور شول بیا وسې کېږي فریزینګ ډیسټروي انسولین یاد وساته چې د فریزینګ په وجه باندې وڅ کېږي انسولین به ډیسټروي شي مطلب ډېر غرمه په وجه باندې انسولین خرابېږي او د ډېر زیات هغه فریز کوونې په وجه باندې هم خرابېږي های ټمپریچر بریک اټ ډاون یو مې نوټ سی اني چینج وذ یور آیز په ظاهرا خو دا څه نه ښکاري چې مطلب په دې کې څه چینج راغی بټ د انسولین بیکم یوزلیس لیکن نه هغه انسولین کم شیپ دا کم سټرکچر دا کم پروټین دا مات شي او هغه کار پرېږدي نیور سٹور انسولین ان د فریزر ار نیر سنلایټ انسولین کوم دا نه په غرمو کې خودن پکار ده او نه ډیر زیات فریز کوونی ولا ایریه کې خودن پکار ده. when traveling with insulin چې کله ته چرته ټریولینګ کوي هغه دوران کې تاسو سره انسولین دي if you are traveling use insulated insulin pouches or cooling bags تاسو پکار ده چې ځان سره چې شي cooling pouch bags یو سي مطلب هغه چې کم کاغذ سره نه وي سیمپل دا چې وور ځان سره یو سي always carry in hand bag not check luggage مطلب دا چې چرته یو بکسې کې د سامان چولې په هغه کې نه دا کې خودن پکار بلکې هند بیگ کې ځان سره چې کوم د نه خود کې خودن پکار ده. keep extra eyes gel packs especially in summer د ګرمي په موسم کې ځان سره